د انعکاس راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو او خوږو اورېدونکو زما شکر الله پاڅون سلامونه ومنئ. درنو لیدونکو او خوږو اورېدونکو، لکه څنګه تاسې خبره سئ د هېواد په کچه قندهار، کابل او هرات هغه ولایتونه دي چې د کرونا وایرس د خپرېدو اندېښنې پکې ډېرې دي او دغه ولایتونو کې د کرونا مثبتې پیښې هم د نورو ولایتونو په پرتله ډېرې دي. ومو غوښتل چې په قندهار ولایت کې د کرونا وایرس د خپرېدو د مخنیوي لپاره د قندهار ولایت مقام او د قندهار د ولایتي ادارې په تدابیرو باندې د قندهار له قدرمن والي ښاغلي حیات الله حیات سره ځانګړې مرکه ولرو. ستاسو پام د دغې مرکې لیدو او اورېدو ته رابولو. والي صاحب ستړي مه شئ، ډېره مننه چې خپل قیمتي وخت مو موږ ته راکړو او حاضر شوئ. سلامونه پاڅون صاحب، تاسې د انعکاس راډیو تلویزیون ټولو لیدونکو او اورېدونکو د قندهار او افغانستان پتمنو ولسونو ته تشکر. مننه. والي صاحب، زموږ د معلوماتو له مخې چې خدای دې وکړي چې دا وروستي معلومات شي او تغییرات پکې راشي، ناروغان ښه شي. 9 تنه په قندهار ولایت کې په کرونا ناروغۍ باندې زموږ د وروستیو معلوماتو له مخې چې اخته دي، دې کې مېرمنې دي، روغتیا پالان دي، رضاکاران دي او عام خلک دي. ستاسې وروستي معلومات څه دي؟ همدغه ارقام وروستي دي که نه تغییرات راغلي؟ تر دې دمه پورې همدا 9 مثبت واقعې دي چې لله الحمد 9 مثبت واقعونه 3 تنه صحتمند شوي دي، هغه بیرته خپلو کورنیو ته لاړ دي. خدای دې وکړي چې همدا 9 پاتې شي، ولې متاسفانه پاڅون صاحب مطمئن یم چې په ټول افغانستان نه بلکې په نړۍ کې دا ستونزه ده چې خلک هغه لارښوونې چې د کرونا د وایرس د مخنیوي دپاره وضع شوي او یا تدابیر هغه جدي نه نیسي، بالخصوص په افغانستان کې او بیا په قندهار کې. خدای دې هغه وخت نه راولي، خو حدس ویل کېږي چې کیدای شي دا پیښې نورې هم زیاتې شي که ولسونه په دې کې جدي همکاري ونه کړي. ستاسې وروستي تدابیر څه دي والي صاحب؟ موږ کیدای شي تاسو به خبر یئ دا 2مه اونۍ ده چې ښار 15 سلنه قرنطین ده، غیر د خوراکي توکو د دوکانونو نه، د نانبایانو نه، د ترکارۍ فروشۍ، میوه فروشۍ او دواخانو نه، نو ټول ښار بند ده. ولې متاسفانه تر اوسه هم په ځینې سیمو کې ګڼه ګوڼه شته ده، خلک راوځي. زه فکر کوم چې په دې برخه کې د ولسونو لازمه همکاري نه وي، دا به نورې هم ستونزې پیښې کړي. د دې ترڅنګ تاسو ته معلومه ده چې قندهار د جغرافیایي نقطې نظره په داسې یو منطقه کې واقع ده چې د هرات، فراه او نیمروز نه هغه کډوال چې بیرته د ایران نه راستنیږي او همدارنګه د پاکستان سره د موږ په چمن کې د ډیورن خط چې کوم یو ځای ده، د دې نه په زرګونو کسان د قندهار د لارې نه یا د افغانستان د شرق خواته ځي او یا هم د غرب خواته. موږ د دې لپاره هم د سپین بولدک نه راتلونکي مسافر او هم د لویدیځو ولایاتو نه راتلونکي مسافرینو لپاره 40 ساعته صحي چک پوینټونه جوړ کړي دي چې ټول هغه مسافر چې د هرات او فراه او نیمروز او هلمند لخوا راځي هغه په یو مرزي ولسوالۍ ژړۍ کې د صحي پرسونل لخوا نه چک کیږي. هغه کسان چې نښې نښانې ولري هغه د امبولانسونو په واسطه باندې را انتقالیږي عینو مینې روغتون ته چې دا مو د کرونا دپاره ځانګړی کړی ده، او هغه کسان چې نښې نښانې ونه لري هغو په ډېر عزت او قدر سره د پولیسو لخوا، البته د ترافیکو پولیسو لخوا نه بدرګه کیږي، د قندهار د ښار لخوا نه تیریږي، که کابل خواته ځي او یا د کابل د خوا نه که راځي د هرات خواته او همدارنګه که د سپین بولدک لخوا راځي. موږ د خپل اسلامي اساساتو په نظر کې نیولو سره افغاني دود و کلتور متاسفانه نشو کولی د قندهار لاره په ولسونو بنده کړو. دا نه د افغانستان په تاوان کې د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت او نه هم د موږ د دغو ولایتونو لکه هرات، فراه او نیمروز او هلمند چې دي. نو یوازینۍ لار دا ده چې دوی ته په هماغه صحي چک پوینټونو کې هم پوهاوی وشي چې دوی څه وکړي او د دې ترڅنګ د قندهار نه په مسؤل ډول تیر شي. قندهار د لوی امپراتور احمد شاه بابا خاوره ده، دلته هر سړی باید خپل عزت او قدر وویني. مننه. خوشحاله اوسئ والي صاحب. همدغه د ډیورن فرضي کرښې مسأله باندې که لږ وغږېږو، یو څه اندېښنې چې له ټولو هېوادوالو سره دي هغه دا دی چې څو ورځې وړاندې لکه څنګه چې په تورخم کې یو دمي ځینې خلک راننه ایستل شول، داسې ویل کېږي چې قندهار کې هم په زرګونو کسان قندهار ته راغلي دي. هغه څه چې لازمه وه چک یې وشو که ونه شو، اندېښنې تاسې ترېنه لرئ که نه لرئ؟ هغه کسان چې د چمن له لارې قندهار ته داخل شول د چک پروسه یې څه ډول؟ تاسو څومره د اطمینان وړ ده؟ د دغې نګاه نه تاسې کومه اندېښنه لرئ که نه لرئ؟
اول دا چې زه فکر کوم په ابتدا کې په افغانستان کې دا وایرس نه و، کله چې د ایران نه کډوال را شروع شو او یا د پاکستان د خوانه یا د نورو هیوادونو له خوانه متاسفانه دا وایرس راوړ افغانستان ته. لازم دا و چې په هغه وخت کې هم د موږ ځمکنۍ لارې هم هوایي لارې کنټرول شوی وای او دغه مسافر په هماغه لومړي قدم کې قرنطین شوي وای او د افغانستان د نورو ولایتونو ولسونو سره نه وای ګډ شوي. ولې کله چې خپله وایرس په افغانستان کې انتشار وکړ او مثلا موږ په سلګونو پیښې لرلې، زه فکر کوم دا به لازم نه وي چې موږ د سرحد سره خلک قرنطین کړو، ځکه رئیس جمهور تېرو ورځو کې د کابینې په غونډه کې ویل چې متاسفانه دومره امکانات موږ نه لرو چې په زرګونو خلکو ته هلته ډوډۍ ورکو او یا دو ته نور تدابیر امنیتي او نور د اوسېدلو ځای برابر کړو. نو موږ هغه څه چې تر اوسه پورې طبابت لازم ګڼلي دي چې هغه د کرونا وایرس لپاره نښانې دي. مثلا په سپین بولدک کې په لومړۍ ورځ باندې نږدې 9000 ته کسان راواوښته، په دویمه ورځ باندې د 10,000 نه اضافه و، په دریمه ورځ چې پرون وه تقریبا 14,000 کسان راواوښتل. موږ دې خواته صحي ټیمونه خپل اضافه کړي و، دا یو نفر هم بې چکه نه ده راغلی، هر یو چک شوي دي او په دغه تقریبا 10,000 شاوخوا یا 40,000 شاوخوا کسان چې راوښتي دي ډېر په عزت سره له دو سره برخورد وشو، دو ته پوهاوی ورکول شو او د دو د منځ نه یوازې 4 کسانو چې نښانې لرلې هغه مو د امبولانسونو په واسطه روغتون ته راوسته، تر اوسه پورې قرنطین دي. موږ د دې ترڅنګ چې خلکو ته پوهاوی ورکوو، مهمه دا ده چې موږ خلکو ته د کورني قرنطین لارې چارې وښیو. تاسو ته معلومه ده چې په نړۍ کې زه فکر کوم توصیه په دې باندې کیږي چې خلک په خپلو کورو کې ولاو که مثبت کرونا هم وي دو باید په خپلو کورو کې پاتې شي. د موږ دود کلتور په افغانستان کې کورني روابط، ټولنیز روابط په دا ډول دي چې هر هغه څوک چې اوس مثلا روغتون ته د انتقال کا او د ده نه کورنۍ لرې شوه، خپله د ده په روحیاتو باندې ډېر بد تاثیر کوي. یا به کرونا وایرس دومره دته خطرناک وي یا نه هغه روحیات او مورال چې د ده ضعیفه کیږي هغه په ده تاثیر کوي او خدای نخواسته د مرګ تر حالت رسوي. نو موږ په کندهار کې د یو پروسس شروع کړی ده، هغه کسان چې کورنۍ قرنطین کولی شي د ډاکټر د لازمې لارښوونې لاندې هغو ته موږ غوره ګڼو چې دو په کور کې قرنطین شي، ولاو که مثبت پیښه هم ده، د دې په ځای چې روغتون ته لاړ شي. او د دې ترڅنګ موږ اوس انشاءالله نوې پروسه پیل کړې ده چې خلکو ته کونسلینګ او یا مشورې ورکوو چې هغو خپل مورال له لاسه ورنکړي. نو زه فکر کوم موږ د افغانستان فعلي واقعیتونو ته په کتو سره هغه څه چې په لاس کې دي او هغه څه چې لازم دي هغه مو کړي دي. ولې د تاسو د پوښتنې په جواب کې بالکل ویره را سره شته ده چې کیدای شي په دې کسانو کې به ځینې داسې خلک و چې هغو به وایرس لاره، ولې علایم به یې برجسته شوي نه وو او کیدای شي هغو خپلو منطقو ته دا وایرس وړی وي. خو هغو ته موږ لازمه لارښوونه کړې چې که چیرې دو سره نښې نښانې پیدا کړې، موږ 24 ساعته د خپلو ډاکټرانو شمېرې اعلان کړي دي، هغې سره تماس نیولی شي، که په هر ولایت کې وي ولاو یا د خپل ولایت کې د مربوطه ډاکټرانو سره هغو مشوره ورکړي او د هغو په مشورو باندې دو هغه وکړي، عمل وکړي. بل والي صاحب، قندهار ته د کرونا وایرس یو له هرات ته هم د راانتقالېدو لاره وه چې هرات نه ورته هم راغله. ویل کېږي چې یو فامیل چې د دې 15 کسه غړي وه، پلار او لورګانې، دوی ټولو کې د کرونا وایرس او د کرونا وایرس له هراته له لارې چې د ایران راغلي یا له هرات راغلي دا وایرس را انتقال کړی. خو بل لور ته بیا داسې ویل کېږي چې لا هم له هرات او قندهار ته او له قندهاره هرات ته د مسافرو لپاره څنګه چې لازمه ده هغه څه تدابیر که نیول شوي څه به وي او که د خلکو اندېښنې وي ځواب مو څه دی؟ لکه مخکې چې ما خلاصه وویلې، د موږ د هرات خوا نه چې مسافر راځي او یا ځي د دو دپاره لازم تدابیر د موږ په یو ولسوالۍ کې چې د کندهار هرات په لویه لار پرته ده، ژړۍ ولسوالۍ کې موږ صحي چیک پوینټ جوړ کړی ده. په دې کې ټول تلونکي او راتلونکي مسافر صحي چیک کیږي، هغو ته پوهاوی ورکول کیږي د وایرس په اړوند، او کله چې دو د صحي چک دپاره ښکته کیږي د دو موټران ټول د واپاشي کیږي. هغه کسان چې هغو کې مثبت علایم پیدا شي، موږ همالته موقت د قرنطین مرکز لرو، په هغې کې قرنطین کیږي تر څو امبولانس یې هغه عمومي شفاخانه چې کومه موږ د وایرس دپاره ټاکلې ده د کرونا د پیښو دپاره هلته یې را انتقالوي. په ورته ډول باندې د سپین بولدک نه هم همدغه هغه شته ده تدابیر. موږ په دویمه مرحله کې
اوس د اروزګان او په دریمه کې د ولسوالیو سره غواړو چې په لارو کې صحي چک پوینټونه ایجاد کړو، ځکه چې د کورونا اکثره پیښې په هغه ځایو کې دي چې هلته زیات بیروبار یا ښارونه دي. موږ نه غواړو چې د قندهار ښار نه اوس ولسوالیو ته دا وایرس انتقال شي. نو هماغه ده چې دریم اقدام د موږ دا ده چې د ولسوالیو او د ولایت ترمنځ په لارو کې صحي چک پوینټونه ایجاد کړو، خلکو ته پوهاوی هم ورکړي، او د دې ترڅنګ هغه څوک چې مثبت علایم لري که د ولسوالۍ نه راځي هغه روغتون ته انتقال کړي، او که د ښار نه هلته ځي هغه وګرځي تر څو ولسوالیو ته دغه مهلکه وایرس انتقال نه کړي. بلې اندېښنه له همدغه دوو نقطو نه ډېره لرئ که نه په مرکز کې هم داسې انګېرنه شته چې حتی له کابله به ځینې خلک تللي دا وایرس په قندهار ښار کې دننه خپور شوی دی، که نه اندېښنه له همدغه دوو نقطو نه ده چې له کوټې او له هراته؟ زه فکر کوم چې په لومړیو کې د موږ اندېښنه د پاکستان او ایران او نورو ممالکو نه وه، ولې متاسفانه دا وایرس اوس په افغانستان کې انتشار کړی او په ځانګړي ډول په قندهار کې هم انتشار کړی. هغې پیښې ته چې تاسو اشاره وکړه د یوې کورنۍ 8 غړي وه، هغه څوک چې د کورنۍ مشر د هغه وایرس له کابل نه را انتقال کړی متاسفانه، یعنې هغه د بیرون نه نه و، د کابل نه را انتقال شوی. په دې معنی چې موږ اوس خپله د ولایاتو ترمنځ او همدارنګه په ولایت کې د ښارونو او ولسوالیو ترمنځ متاسفانه د وایرس ته د انتشار زمینه مساعده شوې ده. نو د موږ یوازې ویره اوس د بیرون د راتلونکو مسافرو نه نه بلکې په خپله په داخل کې ده، او د داخل مسافرو دپاره یا د خلکو د ګڼې ګوڼې او بیروبار او رفت آمد دپاره چې هر څومره امکانات شفاخانې او نور موږ مجهز کړو، زه فکر کوم هغه د موږ په درد نه خوري، ځکه هر هغه څوک چې وخیم حالت ته ورسېده د هغې رغېدنو بیا یوازې په خدای دی که هغه د وینټیلیټر او یا تنفسي ستونزو حالت ته ورسېده. مهمه دا ده چې څنګه موږ شفاخانه او څنګه موږ کور د کرونا وایرس د مثبتو پیښو چې څوک یې لري د هغو د قرنطین دپاره ځانګړي کړو او نور ورسره تماس ونه نیسي. نو 99% د موږ تاکید او پافشاري او سعی او تلاش هم دا ده چې موږ باید د پوهاوي په برخه کې او هغه تدابیر چې په مخنیوي کې مرسته کوي په هغې باندې مصرف کړو، ځکه یو وارې چې څوک یې ونیو هغه نو بیا مجبور ده چې قرنطین شي او د قرنطین په مرحله کې د هغه سره مرسته وشي. تشکر مننه. والي صاحب که لږ په روغتیایي امکاناتو مو وغږېږئ، تاسو ویل چې د عینو مینې روغتون مطلقا د کرونا وایرس لپاره د ناروغانو لپاره ځانګړی شوی دی. ښه امکانات په کومه کچه دي؟ لکه څنګه د نورو ولایتونو شکایت چې راپورته کیږي چې امکانات نشته، حتی په لویه کې افغانستان امکانات نه لري، قندهار کې امکانات په کومه کچه دي؟ میرویس روغتون کې هم دغسې څه امکانات شته که نشته؟ موږ ابتدایي حالت کې لومړي حالت کې میرویس روغتون هم تقریبا 60 چپرکټ آماده کړي، ولې د عینو مینې روغتون چې 350 بستریز روغتون ده هغه د قرنطین دپاره بهترین ځای ده. د ښار نه یو وتلې سیمه ده، په آزاده یو دشته کې ده. غوره مو دا وبلله چې هماغه روغتون ځانګړی د کرونا وایرس د پیښو دپاره کړو. د موږ د کرونا وایرس په اړوند د مثبتو پیښو په وړاندې باندې 3 مرحلي پلان لرو. لومړی مرحله پلان مو همدا د عینو مینې بستر ده چې په دې کې 350 بستره کېدی شي، چې اوس یې یوازې مونږ 45 آماده کړي او 100 نورو باندې مخته چې دا د موږ د لومړني پلان الف برخه ده چې 100 چپرکټه باید وي، ب برخه 200 او سی برخه یا جیم برخه باید 300 دا 350 چپرکټه آماده وي. د موږ دوهمه مرحله بیا دا ده که خدای نخواسته وایرس زیات انتشار کوي، موږ د خصوصي روغتونو سره ټولو سره په قندهار کې غږېدلي یو، هغو هوکړه کړې ده. 400 بستره موږ ته خصوصي روغتونونه دا تر اوسه آماده کړي دي، او دا به د موږ په اختیار کې راکوي. که پیښې زیاتېږي د 350 نه، نو موږ به 950 بستره د خصوصي روغتونونو په همکارۍ ولرو چې دا ټول په وړیا توګه د موږ سره هوکړه شوی. که خدای نخواسته د دې نه هم حالت وخیم کېږي، نو بیا موږ ځینې د پوهنتون لیلې، ځینې مکتبونه او داسې نور مو په نښه کړي د هغې دپاره هغه ابتدایه ضرورتونه لکه تشناب او نورو جالۍ دا شیان اوبه دا مو برآورد کړي دي چې په دریمه مرحله کې که خدای نخواسته دا وایرس ډېر انتشار کوي، نو دا ځای به چې هغه د 3.5 شاوخوا قرنطین ځایونو او یا چپرکټونو آمادګي موږ نیولې ده. خدای د هغې حالت ته موږ نه بیایي. د موږ سعی او تلاش دا ده چې په همدا لومړۍ مرحله کې او د لومړۍ مرحلې په لومړۍ برخه کې پاتې شو او په خلکو باندې تاکید وکړو تر څو د کرونا د وایرس د مخنیوي په لارښوونو او لارو چارو باندې عمل وکړي.
بل والي صاحب مرکزي ادارې تر اوسه کندهار سره څه ډول مرسته کړې څومره مرسته کړې؟ هغه پلان چې موږ ورکړی و د موږ د پلان مطابق 200 میلیونه افغانۍ د کندهار دپاره ځانګړي کړي او ښه دا ده چې دا پیسې را رسېدلې دي. د دغې پیسو نه یا د دې 100 میلیونه افغانیو نه به 80 سلنه موږ د همدغو وخیمو پیښو د آمادګۍ دپاره انشاءالله مصرفو، 10% د پوهاوي په برخه کې او همدارنګه 10% نورې اړمنې کورنۍ چې موږ په دې کې شک نشته چې کله قرنطین زیاتو او یا دا اوس ځینې هغه کسان چې هغو روزمزدوري کوله یا دکاندار و خو هماغه د دکان د ورځې د مزدورۍ نه د شپې نفقه د اولاد پیدا کوله. د دغسې مجبورو لومړیو بېوزله کسانو دپاره موږ ټولو مساجدو امامانو ته خبر ورکړی چې دو دا واقعي بېوزله چې هغو د کرونا وایرس له وجې اوس د شپې ډوډۍ ته حیرانه دي، دا په نښه کې یو څه د دې مرستې نه څه مو تیار تجارانو سره خبره کړې ده او یو څه خیریه موسسو سره دغه مرستې به ټولې که د خدای رضا د مساجدو د لارې نه دغې واقعي اړمنو کورنیو ته رسیږي. بل فکر نه کوي دا مرسته ډېره کمه ده؟ کندهار خو ډېر لوی ښار دی والي صاحب، کومه مرسته چې تاسو د مرکزي مرستې نه بېله کړې د هغه 10 میلیونه ده، 100 لکه افغانۍ شوې. نو 100 لکه افغانۍ د کندهار د لوی ښار ته څومره بسنه به وکړي؟ بل سوداګر څومره ژمن دي له تاسو سره چې لکه د نورو ولایتونو په څېر باندې چې دوی هم مرسته وکړي؟ کندهار کې هم لوی لوی سوداګر شته که یوازې د حکومت دنده به دا نه جوړېږي، سوداګر هم باید رامخکې شي. داسې لوی ژمنې سره شوي که نه دي؟ کله هم په کوچنیو ژمنو باندې سوداګر پایي. اول خو په لومړي قدم کې تاسو ته معلومه ده متاسفانه چې د افغانستان ډېری خلک د خط فقر نه د لاندې ژوند کوي، ډېر غربت ته په افغانستان کې. دلته د موږ تمرکز په دې ده چې هغه څوک چې د کرونا وایرس په وړاندې رښتیا هم واقعا د ستونزو سره مخ وي او هغه څه نه لري چې ویې خوري، یو هغه عمومي مرستې وي چې ټول غریب دی هغو ته رسیږي. ولې دغه اوس وخت کې چې قرنطین کېږي او یا بازارونه بند دي، د خلکو د مزدورۍ او روزانې مخه نیول شوې ده، نو د موږ لومړیتوب هغه چاته ده چې هغه واقعا بېوزله ده او هغه د بېګا په ډوډۍ پورې حیران وي. په دې برخه کې په دې کې شک نشته د دولت مرسته لږ ده، ولې دا لومړی جوپه د دولت د پیسو و انشاءالله نوره به هم کېږي. د تجارانو سره غږېدلي یو، هغو هوکړه کړې ده چې انشاءالله موږ سره به کافي مرسته په دې برخه کې کوي. حتی د سلګونو کورنیو سره یې تر اوسه مرسته کړې ده او د دې ترڅنګ خیریه مؤسساتو سره هم غږېدلي، هغه هم په دې برخه کې مرسته کوي. زه ډاډه یم هغه پلان چې موږ جوړ کړی چې واقعي بېوزلي تثبیت کړو، موږ به په دې وتوانېږو چې انشاءالله ټولو ته مرستې ورسوو، هر یوه ته د کور تر شا مرسته ورسوو، د دې په ځای چې دو راځي ولایت او یا نورې دروازې ټکوي. انشاءالله هغه دقیق پلان موږ جوړ کړی ده او امیدوار یم چې انشاءالله موږ به که چیرې دغه وایرس په دغه راتلونکي یوه میاشت کې که د خدای رضا رنګ یې ورک شي، نو ډاډه یم چې د دې یوې میاشتې واقعي بېوزلو سره هم حکومت او هم د دې ولایت تجاران او بډای خلک کومک وکړی شي. بله، لکه څنګه چې ولیدل شول په پلازمینې کابل کې د خلکو غږ پورته شو د مرستو د ویش په اړه، شفافیت پکې موجود وای نه و، حتی ځینې خلکو ته 2 کیلو غنم رسیدلی دي. ښه، کندهار کې خلکو ته څومره ډاډ ورکولی شي چې واقعا رښتیا هم کومه مرسته چې تاسو اعلانوئ یا تاسو سره سوداګر کوي رښتیا به هم اړمنو ته رسیږي؟ د شفافیت په اړه که لږ وضاحت ورکړل شي چې خلک مطمئن شي. انعکاس ټلویزیون په کندهار کې هم خلک ګوري، لږ مطمئن شي. بله، اصلا د شفافیت لپاره بهترینه لار د مسجد لار ده. موږ د علما کرامو سره غونډه لرله او علما کرامو هم دا ژمنه وکړله چې دو به انشاءالله یوازې واقعي بېوزلي کسان چې هغه بالخصوص د کرونا د وایرس د اوسني بندیز او قرنطین د لارې نه زیانمن شوي دي او هغو د بېګا دپاره ډوډۍ نه لري، هغسې کسان به په ګوته کوي. دا مرستې هیڅ نوع دخالت نه پکې ولایت کوي، دا به د ولایت مرسته به وړل کېږي مسجد ته او امام به یې هماغه مستحقو ته توضیح کوي او همدارنګه د تجار او نورو مرسته به هم عمل ته ځي. یعنې هم تشخیص د ملا امام د مسجد او د هماغه سیمې د واقعي مشرانو څخه ده او هم توزیع د موادو. مخکې په دې کې شک نشته ده چې معمولا به مواد توزیع کېدل یا کومکي بستې هغه به د وکیل د ګزار او یا مالک او یا خان او د نورو په واسطه به توزیع کېدل چې په هغې کې یو څه بې عدالتي راتلله او په اصطلاح خلکو ته شکایت کو. ولې اوس زه د دې اطمینان درکړم چې خلک هم متوجه شوي دي
او دو په دې ټول هغه دي مطمئن دي چې دا کومکونه باید واقعي خلکو ته ورسیږي. د دې ترڅنګ زه فکر کوم دا به لازمه وي او غوښتنه مې ده د ټولو تجارانو نه د افغانستان چې په هر ولایت کې دو د خپلو غریبو سره مرسته وکړي. همدا وخت د صدقې ده، همدا وخت د خیرات ده، همدا وخت د زکات او عبادت او د نورو ده. زه فکر کوم بهترین وخت ده چې دو مرسته وکړي. او هغه خبرونه چې موږ واورېدل مثلا د ننګرهار په ولسوالۍ کې د کامې د ننګرهار په ولایت کې د کامې ولسوالۍ خلکو زه فکر کوم ژمنه کړې ده چې دو خپلو غریبو ته خپله مرسته ورکوي. موږ هم خلک هڅولي دي، تر اوسه په تقریبا د 10-12 نه اضافه کسان پیدا شوي چې هغه وایي چې د موږ مسجد کې د غریب تثبیت شي، دولت مؤسسات ټول د هغې نه خلاص دي، د هغې ذمهواري او یا په اصطلاح هغو ته کومک رسول د موږ دنده ده. نو زه فکر کوم همدغه وخت ده چې بالخصوص هغه څوک چې یو څه مالی توانایي لري خپل زکات، خپل خیرات د خپل ولسونو نه ونه درېږي. بل په ننګرهار کې د مرستو صندوق رامنځته شوی والي صاحب چې تر ډیره د دولت ملا ورټینګه کړه او ملا یې ور وتړله. قندهار کې هم ورته ګام نشي اخیستل کېدی، د سوداګرو سره خبره وشي د تقریبا تر ننه پورې چې کوم حساب موږ په لاس کې لرو یا دغه مرستې صندوق نه معلومات لرو له 1.5 لکو ډېر ډالر دغه صندوق ته ټول شوي دي او په میلیونونه افغانۍ ورته ټولې شوي دي. دغسې یو ګام هلته هم سوداګر نشي اخیستلی، داسې ژمنتیا نشته که دغسې یو ګام پورته شي ورته مثال یا تجربه هلته هم تکرار شي مؤثره به نه وي؟ ورته ګام دلته پورته شوی ولې دولت یا ولایت دومره پکې دخیل نه ده، خپله مستقیما د طاق تجارت نه ده ګام پورته شوی. هغو یو صندوق جوړ کړی ده چې دا اوس تقریبا د ډېرې زیاتې پیسې راغونډې کړې ده. فکر ارقام ما سره نشته. همدارنګه د صنعت او تجارت اتاق د خوا نه جدا یو صندوق جوړ شوی ده چې هغو هم د خپلو اعضاو او نورو تجارانو نه او صنعتکارانو نه پیسې راغونډې کړي دي. حتی موږ سره په مختلفو برخو کې عملا همکارۍ کړي دي چې د ښار د واپاشي وه، حتی په دغه صحي چک پوینټونه چې مخکې ما وویلې په دې کې د ځینې اجناسو او لوازمو کومک یې کړی ده. دا موضوع دلته هم سر ته رسېدلې ده. ولې موږ خپله نه غواړو چې دومره پکې دخیل شو؟ دا کار مو خپله تجارانو او ولسونو ته پرېښې ده تر څو دو د خپلې لارې نه دا راغونډ کړي او په راتلونکي کې بیا دا هم نه وي چې خدای نخواسته حکومت پکې دخیل شو یا دا پیسې بې ځایه مصرف شو یا حکومت په یو ځای کې ولګولې. دا خپله د ولسونو ونډه ده، د ولسونو مرسته ده. ولس یې خپله راغونډوي او په خپله یې د مساجدو د لارې نه اړمنو کورنیو ته توزیع کوي. مننه والي صاحب. یوه بله مسله هغه دا ده چې د خوراکي او د اولاتو نرخونه لوړ شوي دي. د هېواد په نورو ښارونو کې هم دا ستونزه شته دی. په قندهار کې هم دا ستونزه ګورئ که نه که ګورئ یا په دې برخه کې په سوداګرو کوم فشار دی؟ له هټیوالو سره کومه ژمنتیا ترې اخیستل شوې که نه اخیستل شوې؟ موږ همدا اوس د تاسې سره چې مرکې ته راتلو د دې نه مخکې هم د سوداګرو سره غونډه لرله. متاسفانه ټول سوداګر نه، موږ ډېر وطن دوسته په خلکو مین سوداګر لرو، ولې ځینې همدغه وخت نه متاسفانه سوء استفاده کوي، احتکار کوي یا قیمتونه لوړ وړي. د هغو دپاره مو ځانګړی میکانیزم رامنځته کړی، د ښاروالۍ لخوا نه ګډ هیئت تعیین شوی ده، نرخونه کنټرولوي. ولې هغه څه چې لازم نه ده، لازم د متاسفانه تر اوسه هغه ډول باندې نه دي کنټرول شوي. د دو د ځینو خوا نه هغه واقعي بیلونه چې دو په څو باندې مثلا وړه اخیستي یا غوړي اخیستي یا بوره، هغه د اړوند کمیسیون سره نه شریک کېږي چې نننۍ غونډه د همدې په اړوند باندې وه تر څو دو واقعي قیمتونه د ښاروالۍ سره شریک کړي او د ښاروالۍ له خوا نه ورته نرخ وټاکل شي. ولې بیا هم د نرخونو د کنټرول په خاطر باندې تر اوسه په قندهار کې لسګونه دوکانونه موږ بند کړي دي، جریمه کړي مو دي او همدارنګه ځینې تجاران او سوداګر مو هم جریمه کړي دي. او دا مو ورته توصیه کړې ده چې اوسنی حالت یوازې په افغانستان نه په ټوله نړۍ باندې د مصیبت او د دې آفت وخت ده. په دغه وخت کې دو باید خپل ولس ته لاس ورکړي، خپل حکومت ته لاس ورکړي او په ولس باندې د احتکار او ظلم نه لاس واخلي. د سوداګرو ځواب څه وي؟ هغه چې احتکار کوي یا نرخونه په خپل سر لوړوي، د دوی ځواب څه وي؟ توکي کم شوي دي، لارې بندې شوي دي، څه وایي؟ په دې کې شک نشته. تاسو ته معلومه ده چې متاسفانه هم د تورخم او هم د سپین بولدک لاره چې موږ د پاکستان سره د ډیورنډ خط سره هغه لرو، دا بنده وه ډېره موده، پرون خلاصه شوه او خلاصېده یې په دې ډول دي چې د ورځې ډېر کم موټر د 100 موټرو په اندازه باندې دې خواته راوړي.
دا په داسې حال کې ده چې په همدغه لارو باندې به پخوا په زرګونو موټر راوښته. نو زه فکر نه کوم چې د موږ د دغه اموال چې راوړي هغه د موږ ستونزې حل کړي. نو یو دوهم حق لري ځینې اموال چې راوړي هغه کېدای شي په قیمته ورته لوېدلي وي. ولې د موږ بحث د دو سره دا ده چې هغه اموال چې دو پخوا راوړي دي هغه خو دو ته قیمته نه دي لوېدلي. هغه خو هغه وخت کې راوړي چې لاره خلاصه وه. هغه باید په هماغه زاړه نرخ باندې ورکړي. نوي اموال چې راځي که دو ته قیمته لوېدلي وي د ښاروالۍ او د موږ سره د اسناد شریک کړي. موږ نه غواړو چې دو په دې وخت کې نقص وکړي. حال دا چې دا غږ مو پرې کړی چې هغه نقص کوئ. د علماو سره موږ مشوره کړې حتی هغه نقص وکړئ په پخواني نرخ باندې ورکړئ. هغه به د علماو د مشورې مطابق د تاسو په زکات کې خدای حساب کړي. نو په دې باندې کار کوو. په دې کې شک نشته دو ته ستونزې پیښې دي ځکه په کندهار کې ډېری هغه کسان چې اموال راواردوي افغانستان ته بالخصوص خوراکي توکي هغه یې د پاکستان نه راواردوي. ولې د موږ اوس تمرکز په دې ده چې موږ په بدیلو لارو چارو باندې کار وکړو. موږ مثلا د ازبکستان نه د ترکمنستان نه او د نورو لارو نه چې هغه خلاصې دي په دې مخ باندې د هغې نه د خوراکي توکو اولیه خوراکي توکو واردول شروع کړو او دا لړۍ پیل شوې ده چې انشاءالله تر اوسه کندهار ته د هغې ځای وړه او نور مواد هم را رسېدلي. ډېره مننه والي صاحب. خوشحاله اوسئ. په وروستیو کې د کندهار د والي په توګه د کندهار د ولسونو مو غوښتنه څه ده چې دغه وایرس نور خپور نه شي، کندهار له لوی مشکلات سره مخ نه شي؟ د کندهار په ولسونو باندې غږ کومه چې وایرس په دو پسې کور ته نه ورځي. په دو په شرط دی کور کې پاتې شي. نو د صحي لارښوونو مطابق د موږ د لارښوونو د دیني لارښوونو مطابق چې د ضرر نه به ځان ساتئ، په خپل لاس به خپله ځان د هلاکت کندې ته نه غورځئ. غږ کوم په ټولو باندې چې دو بې ضرورته په خپل کور کې پاتې شي. هغه لارښوونې صحي لارښوونې چې د کرونا وایرس په اړوند باندې د حکومتي چارواکو او یا صحي چارواکو لخوا نه کېږي هغې ته دقیق غوږ ونیسي تر څو په دغه ناوړه وایرس او آفت باندې چې افغانستان ته راغلی موږ برلاسي شو او افغانستان بیرته د ټیکاو او سمسمکي خواته لاړ شي. والي صاحب دا یوازې د حکومت مسؤلیت نه دی، هلته نورې ادارې هم شته، بنسټونه هم شته دي، مدني فعالان در سره څومره همکار دي، رسنۍ څومره همکار دي، له هغوی نه د غوښتنه څه ده؟ په خپله علما کرام کوم مسؤلیتونه یې تر اوسه نه دي ترسره کړي باید ترسره یې کړي؟ علما کرام خوشبختانه دلته ډېر همکاره شوي. ګر چې په لومړیو کې یو څه مشکلات و قناعت یې وکړ او اوس ډېر زیات همکاره دي. مدني ټولنې او په ځانګړي ډول رسنۍ د انعکاس راډیو تلویزیون نه همدارنګه د موږ په کندهار کې چې څه محلي رسنۍ دي او که ملي دي د ټولو نه مننه کوو چې تاسې واقعا بېدون د دې نه چې تاسې ته څوک څه درکړي تاسې په دې کې موږ سره برخه اخیستې ده او واقعا چې پیغامونه مو خلکو ته رسولي دي هغه مو خبر کړي دي. مدني ټولنې هم په کندهار کې تاسې به د موږ د اجتماعي صفحو نه وینئ روزانه په لسګونو وځي، حتی د خپل جیب نه ماسکونه، صابونونه او نور شیان اخلي او خلکو ته توضیح کوي. په ټولو باندې غږ کوم. اول د دې ټولو کړنو نه مننه کوم او غږ پې کوم چې دا چیلنج او یا پروسه پای ته نه ده رسېدلې. دور د نور هم د خپل حکومت په څنګ کې د خپلو خلکو په څنګ کې ودرېږي تر څو په ګډه باندې دغه لوی مسؤلیت چې د کرونا په وړاندې مبارزه ده او د خپل ولسونو ساتنه ده په دې کې بریالي شو او په ګډه کار وکړو. ډېره مننه د کندهار قدرمن والي ښاغلی حیات الله حیات صاحب، ډېره مننه چې خپل قیمتي وخت مو موږ ته راکړ او وروستي معلومات مو له لیدونکو او اورېدونکو سره شریک کړه. ډېره مننه والي صاحب. خدای په امان. مننه والي صاحب، خوشحاله اوسئ. د انعکاس راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو او خوږو اورېدونکو، په کندهار ولایت کې د کرونا وایرس د خپرېدو د مخنیوي لپاره د کندهار د ولایتي ادارې په وروستیو تدابیرو او همدارنګه په دغه ولایت کې له اړمنو سره د مرستو او د پاکستان سره په فرضي کرښه د راوښتونکو مسافرو په اړه او بېلابېلو مسایلو په اړه د کندهار له قدرمن والي ښاغلي حیات الله حیات سره زموږ دغه ځانګړې مرکه هم دلته پای ته رسېږي. الله عمر.